السلام علیکم. ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل راویاناز کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بٹن دبائیں تاکہ آنے والے ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکے. شکریہ. محمد رسول اللہ دربار تیوارا بیراغ دا مدینی سردارا زد اپلان کی وطن اپلان کئی قبلین راغل ایمان زماد خاندان و زماد قبلی طول کسانو کلیم ویل دا مسلمانان شوی دی خود ایمان و روپا وقت ماغی سریو معاہدہ کڑوا کہ اے مسلمانانو مسلمانے کی دا خواگ باطلی مسلمانے کی دا مسلمانانو دا سے خشتا خودے دے چاگہ انسان لوگی لنور کہی انسان تنگ دستی لنور کہی اے دا مدینی سردارا اور زمان پا قوم بانی لگر آگلی دا اے دا گل کون سردارا تمام مدینہ کی میں سوچو کچھا پس لاشما دا گل کون سردارا تاسو لراغل ایما سور کونین محمد رسول اللہ شیر خدا تا مخراوارولو شیر خدا تا ذکر سشتکنا دفاتری بی بی اے دا کور پلوخو کی دوڑو درک لگی کنا و دا مدینہ سردارا چھ دا کور رات لمستالور میں نہر پریخدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل یو صحابی تگوری کل بل صحابی تگوری محمد رسول اللہ اقبلی بی بیانی امدغرنگی ناستے رہے سور کونین عادت مبارک داؤ یو سڑے بخیر غختو لگلو نورانلو تائیدار حرم باول اخپل کور کے لٹن کولو جاب صحابو کر لٹن کولو او چه حسبم پیدا نشو تا محمد رسول اللہ سترگی مبارک بیٹکی شولی او بیان کریما ذات دلوی دے خدای دلوی دا نرم کتاب کے تل محمد رسول اللہ دبل دبر بڑی پار سوال درم نہ کھڑے دے دل جامی ورکا دبل دروٹی دا پارے سوال کھڑے دے ہو سردار دا مدینی پا تمام زندگی کی دا غان دا پارا سوال نکولو پدی ٹھیم کی دارا دلانا سے دا مدینی سردار وی دی مل ملس ورکما تاجدار حرم دی سوچ کی پروت دی کیو یہودی راپورت شغید بن سان ناموا ود مدینی منوری سردارا قربان خبر شرے ما تاسو پخبل وینا کی دیر رشتونی آئی تاسو پامانت کی دیر صادقانو امینان معلوم شی آئی اید مدینی سردارا زبدل خیر دے سردر درکما ہما سرد دے خبر وعدوں کا چکل باہ بگجرو لگی او کجوری انیوینو مالا بزما حق ادا کرے سور کونے فرمائی دا دی وعدن کوما سپت لگی باہ کجوری نسی اکن نسی سپت لگی بخیدو ترسی کھنا خود عمر تغیمہ مالا پیسی راکا اول بیزدر کم کھزنی تھور بلا آل بیدر کی یودم دا جیب نصر ذر اوستی ودم مدینی سردارا یو ٹھیمرا لمقرر کچی موتا پخبلو کی سر بیادا وعدت رشتیاکو دیر خدا کلچی کجوری پا خدمی دوراشی زبستا دولت تالا واپس در کما عمر تیری دا ہار آبی حرم المصر وارشتلو ویلا اللہ کور کسی نشتا اور ململ جوڑی دا سرو ڈکا کا دا سی یار نظارے گا دا سی محبوب نظارے گا دا سی پیغمبر نظارے گا بلال خبشی رضی اللہ تعالیٰ خو فرمائی یو رضی وی دا سرور کونین دربار تا دا مسکینانو دا غریبانانو دا پارا حدیہ رانا حضور سلام تا بخبر راگو چی قربان دا استاسو حدیہ دا بلال خبشی تا وی چی پا مکم و زمان مدینہ منورک دا یو مسکین پاتی نشی تقسیم کا بلال وی سب پا جولو پا بورو تقسیمو ما حضور تناستے
ما فطر سرا توئی بلالا سشتا کنا وی ماتے چی قربان سے پیسی خو پاتی شوی دانے پاتی شوی سردار دا مدینی میراب کی سملاستو میں دا مدینی سردار بی بیان بانتظار کئی اے دا دو کون سردار کور تلار شئی وی تاجدار حرم فرمائی چھ ما کر یودان دا پردئی ما کر یودان پردئی مدینہ کی مسکین نہر وی مالا کور کی خوب نراوی مال بکور کی خوب نراوی مالا دا بی بیان سر خبر اختول خون نراکی درالا زب پدے فرحبان نشپ سبا کو ما سحر محمد رسول اللہ بیا اعلانو کر مسکدار والل کون بار بار سوال جواب راوی دا مدینی سردار ولی کور تھمراوی کخوری سی بی بیانی والسلام ایل جماعت تلارشی محمد رسول اللہ ونا حسن چی ذکور تشپیل لاشم و زما پا امت کی زما امتی دشپین حرش پا سبا کی بلال خبشی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی تربلا ما فتن حضور پا جماعت کے ناستو کلتی تمام دولتن تقسیم شو بیا مالا تپوس گئی بلال سشتکنا قربان دمرم سی نشت چی بی بیانو لئی او سی حضور سادر پو گوا چولو میں فرمائی الحمدللہ حضور فرمائے الحمدللہ زما حمل رسنارا سوار کونین محمد رسول اللہ لکجر دباغ دوران آگئے آقا مولاد مدینی سردار صادر مبارک تو گو چولے نے سلور والا یاران تینا گر چا پھر لکھد گلون روان دی آقا مولا پا جنابی پس روانو قربان دا حقی جنازی نشما کہ سردار دا مدینی پا کی سرد سلور والا یاران روان دے محمد رسول اللہ آقا مولا چی کوٹے جنازو کلا سردار دا مدینی رات لو پدی دوران کے آن یہودی رالو چی چاد مدینی دا سردار پلاس بان سور کریو دا محمد رسول اللہ مری مبارک کی صادر زورندو دا سیت راک چی دا قوم اولاد مری مبارک سرمن زخمی شولا سروری کونین دا قمیس مبارک میرا جٹوالو عمر رضی اللہ تعالی عنہ یودم ترو وستلا اگر یہودی لگیا دے سروری کونین تو یہ خاندان کس تاسو دا عدد دے چچانے پیسے والے بیاول نور کوئی عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یودم وران نشما ماوطی اید خودے دشمنا تنگوری دا حضور علیہ السلام مخیط سمر لوئی خلق والا دی تدا خبر ولی کوي سردار د مدینه محمد رسول الله آقا مولا عمر سے تبخرا والو خاموشی اظہار وتکی اے عمر داد مودد ما ملدت من ولی راضی من مرادا اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ لا صدرک بالحق ورکا اخبری کجوری والا ورکا او دا غید پاسا دمن کجوری والا زیاد ورکا سرور کونین تا پا وقت فرمائی عرض کئی دا مدینی سردار دا غستاس بحق کی دیر اسموی ویلی او تاسو والا دمن کجوری زیاد ورکوی وی اے عمر دا سزاد تعالی درکوما زماد قرضدار سرا زماد آئی سری سرسی زمان ماوی نوتا وکی مز کے ولی رات للے لا سرا کم غسجتا زمان ملمت کری دا دیپ بدل کی بدو من کے جوری دا لزیات ورکوی زید بن سانو یا قیدو جہانا دا دی ترمیان زپٹ خبر بات معلوماتو کلتی دروان سما او دلما کجوری ورکلی دمن کجوری میں وتجدا کے خود لے
مخ میں چراغالو دو زید بن سانہ پہ چگو چگو جڑل زید بن سانہ چاچی دا تو مولا مرئی مبارک زخمی کھڑیوا تزار زار جڑل عمر توی عمر ما پی جن کنا سما زید بن سانہ نام دد یہود لوی عالم ما پا کتابلو کی دا سلوری کونیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر موجزی قتلوی ما طول موجزی دا قیدو جہان قضا کی لدنوی خدایو موجز پاتی ہوا ما وزفما دا محمد رسول اللہ دا موجز گورما کتابنو دالی کلیو شا قیدو جہان ہر سمرم غسکی دا حضور علیہ السلام صبر نورم جاتی گی دا دغی نبی صفت دارے کسو کر سر ہر سمر بدو کی خود عیب ور سرخ کا لگے اخلاص سبحان اللہ رحمان بابا سوئی وئی نیکانو نیکان خلق دا چاپ بد نظر مکا کسوک بدور سرکا دی دے بخکا او پباردار اونتن وریگی کانی ورطا گورچ باردار ونسکا اے عمر سیبا پزاد رب میں قسم چنمی دا کجر غرزو نمی دا فروز رو غرزو خوچے کم جذبہ دا حضور علیہ السلام پا جگر کے دن نواغ میں لٹولا اے عمر سے بدا جندو دا مرگ سے پتہ نہ لگی یاد سے چھ دا حضور دربار تبا رسم کنا تگوا سستا نبی بحق نبی روزدا کلمہ لا الہ الا اللہ ناصر جی رسول اللہ طول محمد رسول اللہ دو حب میدان کی سردار دا مدینی پسود بکانے راگشت دے سردار دا مدینی پوینو باندے رنگ گلو گلو کلچ غزا ختم شولا صحابہ قیدو جہان تارزک دا مدینی سردار اللہ قربان ازارو کو ستا پا دعا بانے خود اسمکا اسمان یو کئی اوکا دے کفارو تا ازارو کا اقائد و جہاف لمبارک دویرو نڈکر و صحابو تے مخراوارو صحابو نا خدق مانا پیجی نی کدک ازدے او پیجندم کنا نو کچھتا بم پا ما دا کھانو گزارو نکی تاسو پا ما والدر کھانو گزار نکوئی تاسو وجہ پا ما دا کھانو گزار نکوئی صحابو تاسو پیجندم او دیلا پیجندلے نیما اللہ تائیدار حرم محمد رسول اللہ طول صلی اللہ علیہ وسلم گویا گلون دو حب میدان کے پوینوں کے سب راتے دی در مبارک پوز نشتا وگون نشتا شنڈ نشتا حضور سلام ازار نہ کھئی نن پتابا نے اسڑے گزارو کی تب خاندان تا مزارو کی تب دا غزات تا مزارو کی قربان سرور کونین دا زندگی نشما نو گلون مسلمانی آوازی دیتا نوئی چی تو منزو کو تو روح جو نشا مسلمانی دیر حقون دی دیر خبر چرائے وزیشی مسلمانی تی جوڑشی گورے کراسی لگا جی دیر خبر چرائے وزیشی مسلمانی تی جوڑشی رب کریم جل جلالہ ذکر فرمائشی اے دا ایمان خواندانو پر اسلام کے مکمل داخل شئی گوری اسلام پیزار کان دی یو حج دے یو روجہ دا زکاة دے کلمت طیبہ دا او منز دے دا دے مثال دا پینزو بوٹی دے باغ دے باغی کی پینزو بوٹی دی باغ دے پینزو بوٹی دی ذرا دا کور مالک لسا پکار چی دا یو بوٹی خدمت کی کہ پینزو وارو کی پینزو وارو کی کنا اور چی تیو تا لگے گوڑوں کے وطا او بومولا ورکے او کلمی شورم ورکے او ڈی پی متا چی پلان کے یوریا متا چی پلان کے یوریا متا چی اب ہمیں وکی کنا
او هغه نورو ته ګورم نه خیال دی که نه دا بوټي دي میوه به وکړي خو هغه میوه به د دې بوټي د میوې په شان دی داسې به نه وي ګورې داسې به نه وي نو دارنګې دا پېزار کان اسلام چې دي د ټولو توبه خوار په کار دی تاسو خیال دی که نه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاریخ ولټوئ په اتېره چې ترجمه تاسو ته ما ویلي چې عقاید جهان به کله کله دومره روژې نه وي چې صحابه به دا خیال کوو چې عقاید جهان نه جوړ روژه کوي دا کله کله به دومره روژې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وي یو شرابي سړی په لار روانو شرابي سړی تاسو به دا خبره اورېدلې وي کوم دته شرابي سړی په لار روان دی شراب خورۍ لسی جی میخانې له روان دی شراب خانې له په لاره دی روان دی لاره کې یو کاغذ بیا موندلو کاغذ چې راپورته که پاغي لیکلي دي بسم الله الرحمن الرحیم یو ته مې روچت کو پاکې کو جی اتلې کې ولګول اوچت دی کې خود لاړ شراب بوتلې وواله ګیلاسونه ووهل په نشه کې پروت دی حسن بصری رحمت الله علیه او مالک بن دینار دی د شپې ورته په خوب کې آواز کېږي چې ورشه بشر نامه و دغه شرابي څه نامه وه لاړ شه بشر ته ووایه چې ته خو دومره بختوري ته د شراب په نشه کې د ځان نم خبر نه چې خدای درته بخښنه کړې ده حسن بصری راپورته شلو کریما اخو زما پالاکه کی بشراب خورئی مشهور دے دندرے کرت جوت داوادش رواش لاڑ میں خانہ کی شراب خانہ کی دن ادری کی دروازہ ٹکئی من انت من فی الباب سو کے دروازہ کے ولاڑے دیوتی حسن بصری ما سلام آگلے بشر تو ایسی ملما در آگلے دے بشر روت جی وی بشرا وی قربان بیا د بیری ما کې ډېر خراب دی راغلی یی دا ستاسو د شان لایق نه دی هغه ته په جواب کې سوچي بشرا په زندګۍ کې په دې اړه خم نیم راغله خو نن د شاده خاطر استاد مخ کا ټول راغله ما لا تسرع نسړې عمل را دخایا او ته دا جواب کی وی او حسنا نور رات پته نشته خود ودریو ردی کیږي چې په لار روانو ما یو کاغذ بیا مندلو پاغي بسم الله لیکلوا مارا پورتک اومی وینځلو باترو باندې مې مواتر کړلو بس دغه کار می کړی وای خم مبارک دی شرب د تبخ نه کړی دا هغه جواب کی سوئی وای خراب دی ما تبخ نه کوي نو رب العالمین خو فرمایلی دی هو الذی جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء رما تدوم رخشت فرش غړولې ما ته خدای پاک دوم رخشت قالین غړولې او زدی بی بیا سره د سپلو ګرځما یو دمې د خپونه هغه سپلی لرې کړلي حافظ ته وایي جی خپې ابله خپې حافظ معنا خپې ابله خپې خپې ابله خپې به ګرځېده خپې ابله خپې جی حاجی محمد امین صاحب هم چې کله مدینه منورې ته به ورکوشو ما په خپل یو خبشي لیدلی و تق تور اوس چې زه حج ته تللی وم جي داسې د عربو ګرمي د حجاجو لیدل تپوس کې نو کشي د عربو ګرمي څنګه ده سړی سیزي ګورې او په دې ښه ګرمۍ کې هغه سړی ما لیدو چې خپې بله خپې روانو نو په دې دوران کې ما یو 2 منټه صبر وکړئ ګل نو ښه ګله یو 2 منټه صبر وکړئ خبرې شروع کړئ تاسو ډېره مینه کړې خدای دې ډېر خیر درکړه
یو سړیو بس جی سب چپاړې راوړې تا تور سړی پسې دا مدینه منوره مکه معظمه کې ګرځېده جی حرم شریف کې یو سړیو پسې پیسار او حرم شریف نه بار ګرځېدو یو سړیو پسې پیسار راوړو او ته کې خو هغه داسې کړ وی قربان خبی بد اسودی ما آغا سڑے اولی دلو گلونو اللہ علم دا چی دا خبشن راغلیو چی دا کم وطن راغلیو آگے سڑی پی بانی وسکڑلو لیکن یا ساتی ما دا غزل میں بیا پچ پڑو او اچولو بانی انلی دلو او پا مدینہ منورکی میں تور سرخ پی اب لخبی لی دلیوی مدینہ کی میں تور سرخ پی اب لخبی لی دلیوی چی دا حرم نبار پی اب لخبی گردے دی میں قربان لگا دا فقیر امین اللہ سے خبر رہا تریادو شک پجی تور سروں کے دیر دینداری وی تور سروں کے دیر محبت وی اللہ دے زمانگو استاذ طولو کی محبت پیدا کی وائش آمین بشرہا فی یودم سب لئی دخپون لرکی خفی اب لخفی بگر زیدلو تاریخ معاصر پرو تیرا دئی گلولو بشرہا فی بچی دا بغداد لارو کسو کی گرزیدو او ترسو پوری دے جوندیو گلولو نو دا بغداد زناور بلارو کسو کی سٹی نکولی لکچی بشری حافی برا روانی چر تخبی مبارکی بالمادن یرا معلوم داشو چی کم سڑے دا خدای پا در مقبول شی زناور ام پی جنی کنے پی جنی جی زناور ام پی جنی اللہ دی منگو تاس تو لگی دنیکان و خلق و پہچان پیدا کی امین پی اوائے دا بشری حافی تا کہ خدای قدر ورک دا قرآن کریم پا یو جملہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بدون پا دی ملک ڈیمون جو ڈیمون او دا اگر ڈیمون نیرون خوار دی زمکہ پہ بالی آبادی کی پا جنت کی بمدرے نیر بئی گی شو نیر جی یو نیر بلے شاد ہوئی اس پر اس چینی وینی وہ پکی نہیں سوچا شاد بئی یو نیر بلے پئی ہوئی خدا سے پئی بنی رکھا دا منگو استاد کونو کسی پئی پئی گی سیر ہوئی اور سیر پکی پئی ہوئی اب خالص پئی ہوئی دویم ایرا او درم شدا اب دا شراب ہوئی اسی چی بھئی جی شراب خدا شراب ہوئی دا دنیا چی توس کو بیا دا زان نم خبر نہیں اب بشار شراب ہوئی آگی کی بنشنی جی اب دا انسان لذت نورم سیوا کئی او پینزا چی دا انسان ضرورت تی خشتو با خدا پاک ور کئی دا سلور نیرہ ببئی گی خدا مسارہ زمان نصیب کا لکشو سرامین ہوئے یرا تاسو دمرا سس خلق یہی دمرا ساڑے یہی چی تاسو دا زان دا پارا گا امیر قدرم نشیوے لے اسے جنت تبا منہ نباسی سوکا آمین پاوے گلونو دا سلور وارا ڈیمون بدکم دا سلور وارا نیرون بدکم ڈیم نراغلی وی دادا میراش پشپد مدینی جانا لی دلی دی گلونو دا بسم اللہ کی نامروانی چکم بسم دنو دا دی دا میم نیو نیر راروان شوے دے دا اللہ دا ہی نبل نیر راروان شوے دے دا رحمان دا میم نبل نیر راروان شوے دے دا رحیم دا میم نبل نیر راروان شوے دے دا بسم اللہ بدا سے ڈیمی نا بسم اللہ بدا سی ڈیمی گلونو چی زرگونا کرونا کالا بچیر شنیرونا براوانی خودی ڈیم کی دوبن کمیگی رادی گلونو چلا پورا قرآن مجید چاپسین کی بروت ہوئی رستا سے خبروں کم سپریکی گئے با نگو رے دادو چی کمی خبری تو پراتی زاگی تو لگو دیلوالے ورکو ما دے پرید کی اوگی شئی ہوتا چالو دے کنا ما تا پتا ما تا سر ملنگان ناشتی سبحان اللہ ما تا سر رسول اللہ مبارک پتنگان ناشتی سبحان اللہ اور بتاستو دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام بے من یو خبرکم
اگر خبر داد گلنو اگر خبر داد گلنو چیور دی د مدینی منوری جانانو او د مدینی منوری په طرف را روانو ناگان د نرنا کمشلا دنور جی آقا مولانا گلن چاپی رشلو محبوبا سو وجدا ناولی گلی دی امام ترمذی رحمت اللہ علیہ وہ چکل بمحبوب اسمان تا مخو چتک صحابو بسرو نحکتک صاحب دی ترمذی لکلی دی چکل بحضور مخو چتکا صحابہ بپوشتو چوس جبریل لا روان بے یار دا یار پستر کو پوئی گی یار جی چھ حضور بستر کی اچھاتے کھائے رب پوشو چھ محبوب سواری سبحان اللہ اور آدھائی گلنو یادم جبریل علیہ السلام نازل شو آقا و مولاتی نتا پوش گئی جبریلا نندادن والرڑا ولی کمدہا وید اللہ محبوب نند اسمان اویار ملائک را گشیدی فضا پی باندی طول معمور دا غید وزر دا وجنا اسمکی تنور مکمل نرا رسی محبوب فرمائی اللہ فرشتی دست پار راوی وید استانند آگ صحابی جنابی لرا روانی دی چستا دغ صحابی بدور دی دسو کرت سورت اخلاص لستلو محبوب ستا دغ صحابی وچی ناس تو سورت اخلاص لستلو چی بولاڑو لستلو تازو کی قرآن مجید بڑی رکسان ویلے وی وچی چا قرآن مجید نلے ویلے داغل پارا دا مسئلہ دا طول وو رہی کسوک دا غواری چی روزانہ لسی پاری تلاوت کل غوارما سو سی پاری جی دے دی یو کرتی سورت اخلاص وائی قل هو اللہ احد اللہ الصمد چی یو کرتی سورت اخلاص کو سڑی اولستو دتا دلس سپارو ثواب ملو شو او چی چادو کرتا اولستو او چی چادی دری کرتا اولستو لگلنو دتا دا پورا قرآن مجید ثواب ملو شلو سوشی روزانہ پینز کرتا سورت اخلاص لگلنو پورز دا قیامت بدے دا خپل خاندان دا طولو کسانو شفاعت کئی آقا و مولا سروری کونے حضور پرنورا ہے نور علی نورا شافی یوم مشورا رسول مکرم شفیع معظم نور مجسم وسیل بی کسا مہمان المکا سید مرسلا شفیع آسیا تاجداری حرم وقاری حرم سرور مدینہ سرور سینہ باش تخلیق کائنات فخر موجودات محبوبی کردگار مقصودی کردگار تمام مدغم خوار وقرآن شوات دحال الرخصار واللیل در بیتار پتار محمد رسول اللہ آقا مولا دا مدینی منوری جانال فرمائی اللہ ویسد میراج پش بچلا مکان تطللما دا عرش معلا صدا پاس ادریس و خاکو ندی دا ہر یو خاک دا لاندی دیار لزرا دا ہر یو خاک دا لاندی دیار لزر بیابان دی پا ہر یو بیابان کی اتزر ملائک ولارو دا اللہ پا ذکر کی مشغولو ما کریم دا در خاک کریمہ
د دې فرشتو د عمل ثواب خو به ډېر زیات وي. دا به کم بخته ورته ملاویږي. دا الله د لوري پیغام راغی محبوبه، دا به ستا هغې امتي ته ملاویږي چې څوک د صورت اخلاص سره مینه کوي. لږ اخلاص سره سبحان الله. قوم مولا فرمائی قل هو اللہ احد. دا سورت مبارک سلور آیات ندی. سو آیات ندی. قل هو اللہ احد دا یو مقرب فرشتی پتندی باندی لکلے رے. اللہ الصمد دا بلی مقرب فرشتی پتندی باندی لکلے رے. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دے دبل مقرب فرشتی پتندی باندی لکلے زما کم امتی چی دا سورت اخلاص پہ اخلاص باندی علولی. سورت اخلاص دیتا اخلاص ولی وی گلنو وی دا خپل ویل کے دا جہنم نخلاصی. دا خپل ویل کے دا اللہ دا قہر نخلاصی. دیکھ دیرے خبر اے چې زما کم امتی لولی دل به خدای د سلور واړو مقرب د عمل عمر ثواب ورکوي. بیا قیدو جهان فرمان صحابه زما سلور یاران دي. الله سوی او یاران بیا هغه یاران صدیق اکبر نه چاته پوسو کو چې ستا پنځ د ټول نه لویه سرمایه کومه ده؟ هغه وی النظر الى وجه رسول الله. یو نظر د حضور مخته کتل د تمام کائنات په دولتونو به ورنه کما. ها یو ورځ سره غرمه ټک غرمه او صدیق سترګې ورغلي دي دروازه وټکېده. محبوب راغی تاجدار حرم دروازه وټکېده. صدیق اکبر وی څوک ہے؟ صدیق روزه د حضور راغلی چې د حضور نوم یې واورېدو په یو شړق دروازې ته رارسېدلی و. وایي محبوبه څه پیغام دی راوړی دی؟ وایي لاړ مې ما چې لاړ شم یار ته مې زیری ورکړم مبارک دې چې تا ته خدای د جنت زیری راولېږلو. جل جلاله واضح اسمه ولا اله غیره محبوبا. ما ته وګورئ ښه دغه شي په تماشه کېږئ به نه ګورئ. گئی بیر تا زم شاکو مدا سے محکوم مزگر رہی مجھے کوئی مگر سے بخبل کا گئی فاگورو. آقا و مولا فرمائی زمان سلور وارو پیارانو پتندو بانی پر بل بل آیات کی کلے دے. سوک چیوں کرتی سورت اخلاص مبارک علولی. رب کریم بزما د سلور اړو یارانو د عمل عمر ثواب ورکی. پیارانو کی یو یار عمر رضی اللہ تعالی عنہم دے. یو ربی محبوب تو وی محبوبا ستاسو د ذات مینه خو زما په جگر کې ډیره ده. او محبوبا زما قیمت بستا په دربار رسالت کې څومره وی. آقا و مولا و تو فرمائل عمرہ تا تخبل قدر سے معلوم دے چھو رزد قیامت شو مانا رب تا پوسو کی چی محبوبا مالا دی دا دنیا نصر اوڑی دی او مرز بتا دا مٹنو نسل خودے تا بدی اڑا نکم چی دا عمر غنتی سڑے میں دل مسلمان روستے دے. عمر غنتی سڑے میں دل روستے دے. را دے گلو اللہ مدخبل کلام سر من نصیب کا. یو خبر تاسو ته قرآنی کریم په حوالہ باندې کوما. د حشر میدان به ولګي الله محبوب د مزمل قبا په غاړه وي. د یاسین شال به په وګو غوړي دلوي. ګلونو د یاسین شال به جی
پوغو غړې دلوي د یاسین شال دی جی اقوم مولا تاجدار حرم بدا او یو سر فرشتو په جلوس کې د حضور علیه الصلاۃ والسلام اقوم مولا تاجدار حرم بدا او یو سر فرشتو په جلوس کې را روان وي نو څو زره فرشتو په جلوس تاسو چې ماته متوجه شئ په دې ډېر خوشاله یم دا ناس د کوم دا لږ خلک ماته متوجه نه دي او زه چې زم ډېر زیات ګرځېدلې ما ډېر مل خوړلې دی سودا غوښتو والا پیژنې چې کوم سړی سودا اخلي आज کوم چې بس تاسو ماته متوجه شئ بس کو څوک اوري که څوک نه اوري